Hey! Nope. Huia! Zbira ti se kana. Cha ta ve chi dia? Ta ta em kana. Te zamari khwa khe chi ta ma ta zui zim ke. Da se ne ve. Khodai re. Zakhar az qam kana se ne chi ma ma le gor kam lega. Huia! Vali. Vali dar kam vali. Vali. Nu ad că m-a stat pe zi pe sigur năgli. Nu cred eu că văd am stat pe pe sora risi cu pahpălu pe sora mere risi. Pa, da cu deza ale mano. Nu s-a da să rute ma. Ne me gutu buscale. A ne mete tapalar șarbatu scu. Pa da khulo vada vada că mă cu. Loc badar cu. Nu. Da khulo te dar. Nu s-a mate pahpălu alem gana. Na, vali. Șara. Bas. Ah, vada. Bas te vali. Hey! Mulși. Ce-am mă de dar, bine, răi? Dar trebuie pe lungă tare pe simt acum, ha? Nu! Uzi pe spină-mi și mama! Mă, ta s-a murdat cu arache! Vări! Ia că-n spina! Vări, bas! Dar trebuie pe sara, mă, nări! Nu-i nimic lucru, nu văd acum, ha? Vă, ia! Ta s-a răcăm de aici! Uzi, dar bine, ne rolăm de alemana! Zamaga bade bank uri nu. Ta ta khuni. Oi. Margaria. Zo bade la armezam. Na na na. Da khuda musalmana. Da se malumigi. Che de garme da spi. E wani khali kha. Sta pa shan. Vale. Zo khuda zam padin zam. Ta khuda bazi gila kon kha. Dara chas pi uya. Și dar ce aspiu să mă rând, ha, de te cu ce aspiu? Rău ce vrei kilo ca? Mă ană să pe cel bani kilo că scrim carte. Mă da cu de musulmane la rău ce va? Las bia de sa landa landa ki gista ba mărși. Las că cum rulia. Zemin de mășaranu am atalit. Pa. Vei lui bunis pe tabalar badle. Margaret. La cu așa da mapa. Ala să te vigura. Basta bia pe de ză pe de ză. Zala. Za. Хоре? Nope. Хоре? А, хорди пошира малача дай мацле. Раша готов деги. Усне канун раги. Барахатли да. Ракуза шаги да рахме да бани матум да худе залими. Ракуза ша. Ата, не вадеш пицо. Се чанде по пради кота хуним на та пахпала кота на те мана ванабу. Я да худе мусалмани по шарму ду шарму ли паде дал кида. Салинини. Nope. A, te șermigi pe șerm, tu cu pe șerm șermide, au ia da, nu da la obam legăule, vezi bă, nu la hate. Ce bă, la bă, dar cum ca unul acum, o la bă, dar de bazar ca unul acum, dar cum ca unul, cum ți-a pe mama, nici. A, da. Păcușa, păcușa, bă. Serb eu, bă, să-i s-a bună ucă-i de car eu. Păcușa, vine, oameni, lasă-mi la bani și mucea tole, mă, și la hurme, dar cu deza, alimii, păcușa. Leonești, da, bă, țucă-i. Da, pa sunki. Da, pa mda kiga na mimi ya korkore ba kiga. Mawa na mawa. Ya tera la urane gore khama ma. Da da da, ti mwe ke mwe. Eh, pretty da ka uso. Da kusha. Da kusha. Da balte durgu. Ula ula. Da u gore da sta se bambare ni di. Al pa notu yo bol wale kote char tabrai te zor pa chi dres ta uras gar zam chi lota chi. Ha lo chi da chi da na khode dar kri kana roza na masta pa kur kida nanji. La kulisha. Za changa was kar kuza cham. Ta singa khatli. Huya. Changa khatli um padram pa ya khatli ma wa gawa de du be ula. Are ga be tali nir nir ki gam kore ha. Us pe dil tara ka gam. Su ka ka gita. Khale chas marur de. Tara ka. Ni tara ka gam za. Wa changa. La kuza cham mare di khwara cha yara. Ana kuda kuda bibi dir ugal da kuda sha yara tanur mate ye da ka zalima kuda da dar kuje kam da pase kore e tanur mate ne be wala rawle shi kanu shi rawle da sha rawle da ma rawle da cha rawle da pe sim ma war ki e pa du be ki bi pa du be ki da ma rawle di kha ye khir ala urar ka bi ana khuge us ma dar kuja ta kuja ba kuja kuja da kuja gore kuja gor za wala ba kham dina Raza! Ana ya la ya ran. Raka da balla sir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zara. Tak tak tak. Zara. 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 Zara
اوس په نظر دې تا پر اړ ولې وکړ ما خو کیس کړی بیبی څنګه می مات شو نظر ټکی راځه بیبی کټ راځه دې خو ګر بیبی ما فوجي کټینګ وکړه دا یخت واړه کړه وا واړه نه کړو چا واړه کړی دا خو په غوګون راوړی دلې آلته خدا وې ټینګې ده نه نه تا داسې خو چې یو دغه زار می دوه ګلدار سړی بچی شو نو تا ورته دی ولې وکړه انا غسپچا وستو قرشا مکه وکړه زبدي سم کما کوب دا چټ بم وخره او دا غوډه بم دغه کو دا چټوکه بم لري که چټوکی بم ماته نه پرې دي دا ز چرته واړه کوم بیبی سپید نه پچاو واړه کوم دا چرته واړه کې انت پدې پیسې ما ورته به مار بیا راکی الا پیسې وس د چي صابونه د پچې پیسې په تکال کې د دکل شین روپې ولګولې هغه مو زه هه بیبی یو خبره کوم نه یو چې دین باندې غشتي وکنه دا غین باندې پیسې ته زمانه واغشتي خو نه وای زه د ماما نیم خو یا او دې کور کې چډا کېږي او هغه حساب کو ماته ته ود کو ار یو با څنګه حساب ود کوي نه می تا دا او وخت او نه تدا او چې لاس روپې ولګوي په کاغذ راته ونی کوي زمانه پیسې غونډې لاله کې دې شي چې زما واده پاتې انشاءاللہ پت کی کی با ولی مامانا خود مخکنی انشاءاللہ ونے کی خواہ اے دا دا او دا تول یو شانتی تک تول مامانی تو بے چارے کی روان دے مامانی تو سوری ترازی پکی تا زی پکی لگا دے مور بانی وہ سوال تتا تول خطیے آلا آگا چرگوٹی موتی دی خواہ دی غربت بار ګرځي د خیر د دوران به ویشي خو چی پراته ده دوران خیر کو شغلې یو نسی نه نه من کله خو غل شته دي او ګیدل دي غل شته غل شته وی یاروره ته پرې د دته برن برن مګورا بیا ورته شیشته واخلې ترې دی نه ښکاری ولی نو ته خدای مسلمان ته د خپل ته څه مګه به اوریدل نه یو تا ته ما چل پیری ویلی رورا چی جاڑا بس تا جاڑا پسی مالا خندا رازی خلق بوی چی پرور پسی خواه بد اخکاری چی جاڑی پا پلوی انگیرا نا دکار که خوری بس پل کٹ تازا او دی ما دی غرمان دی ما دی خوب داری پیدا خواه آلا رازز چی جوانده ما پا خواروخ پورانا خوبونا نشی کولی تا چی کار وقت تا برگیو چڑی والا تیری کا چا تا بے تا تا زما سکار دی دی بیتا دی وای خواه اغه به ځان خو ته خو کما کړل دې اوه دې زپه کې نه زما یو خت خرابېږي مثلا کوم ویډیو ساز ویډیو یو سر چا ته تا ته نه یی لشم نه ولی خیال دې چې مال کورسې کې خوب راځو تا چې ویلو کور ته بلار شو او دې بچي اوه دا مسو بیا ون خطلا بیا حسابونه شروع شو ته به وړي او ته به وړي زبې وې تم چې ناوی لګولې چې مت برګې موړې تاسو په شرم سره کار نشته ری تا نه سړی جوړ شوې ځه وړه بس بس ځه انا نو چوک په کوي تاسو خو په واړه خبره من خلې غټي خو لا پرېدا تاسو تا نه پختو ته پختو نه لکه غیرشت نه لکه آیاشت نه لکه پختو شته ته څه څنګه خزه تا خور نه کړل چې څنګه تا کې غیرت وایې خو یا مکوا مکوا ته لا پور بل ما ته لا سنوې تپور بل لا سنوې ما کې خوشتا زکه په خپل سر کارو نه کوم تا کې نشته دې چې کار د ته وې وړو کې لته وې ته وکا ها څنګه ته څنګه ته لګر زما او زه کارونه نه کوم تا څه کړی څه دې کړی څه دې کړی دا اوس مې نه کړا نه واسو لا زوی دا که یو کار دې په دې ټول کال کې وکو با دا به به ول په شای وې سو تا ته په دې ورو دا نن نه پس نه بده نه د بجلی بل داخل کوم دا نه ګوره یاد ساتاونه بدله اټه بټ الار شم ها ها بیا دې بکس الاو ز بس ته اوس بلار شم نن په دې غایا سم مړو ما چې دا خې ټیم بار ضروري او خو یو څه وای ای بی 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 ماډرن شو د ماما په خې کې بل ډو بلډینګ کې ای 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 ماما خځه غوستر ګره وای ماما کی وای مسلمان خوش خطی مسلمان
Ala la cușim. Ala. La cușeca. Ala. Zlăga, lăga. Ala. Da să se șoa la ion. Ala ceaș pe bătu un hăt. Ala. Cătlera, ala, cătlera. Na. Prepe de șică. Oș pati coma. Na pati. Cu pe un șoi. Ha pe ta cuira. Zaminga leman sahiban ui. Ce cum sări خودکشی کی گنا نو پکما ورو چی خودکشی کی پپتا کی آغا ورو چی رازی نو تک خودکشی بابا کی یا بیبی خوش خط کو تا نه مالا پکار دا خلل تنزی کو بتا چ کو زلی ودی کڑی ما چ مجبور شی حرام تم خلق غاڑک دی ولی دا وگی خلق اکثر مر خرم خوری تا خود مسلمان تو ما تسی دو تا تسی تکلیف ما تسی دا تسی تا تسی تکلیف ما تا تاسو دوڑا تکلیف تاسو دل تاسو ما جو کیا پو خوش کیم جے کڑی خدا بس ماما ولی وزان دان نوارم چی دوزی دل سے زبا وزم زبا زبا سینہ دی خواست چر تا بزی چی وزی جماعتو نکیم وز خلق نپری دی تالی وی یا اللہ بس دوانی زبو چو منو پا جولیا کی میں خیر واچے خوی دا سکے تو خدا قل دکا خوزی او دا چرم نکے یا رو رتا چلی ونی کڑی با اقل میں لارے باقی مرگ نور دی چینا پچی لگو ما کلا داوی بالا واداو کلا دوی یا را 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 خبر آرتا کن خبر آرتا کن کچی کم دی کنا موالک ای روی خبر آرتا کن خود شاشی موی کوا کنا آقا جا کیا توپا پروت دیو برس بدن او باسم پاسانه باملش اگو را دلاسا نو تکلیف بدا باندې تیر نشی ته یو بعد را کوم لا بچ ورو را دلاسا ما چر کیږي تاسو کار وکړه تاسو تا دلاسا ها ما ما زما د کور او د بس ها او خلې کڅوړ کارونه ستادي چې دا کور دا غلې دې به زما هم سم ورځ نشته او ستاسو نشته نو ته ته نه کلارې بیا کو تاسو چې ویلې کو تاسو چې د لار خې نور براته زوي مل بنې کی بس مل مې دي کی اختې د لوړ کړو څومرا کارونه دی هغه ټول دا په خپل سر کې ته خو ځان نه پوه ځای دی چې پاکه ولې اے روره ټیکټ دلګا کوم بسی بار ته واپس لیږم ښه لیږه خو به زه نه زما تا هغه سخت نه دی لیدلی خبره واوره ستا د لاسه بچې ډوره پړې څوې ټوبه د ماما نمبر دې دې دوا ته ستا د لاسه ما وکو ما ولې نه کډ نه بځلاله کومه ما مپرې ضروره ما مپرې نو نه مپرې ما څنګه دا خدای مسلمان دا به کې وته لکه روبیا نور ما ته پته نه سلول لکه خو وکی کنه بس په دې پیدا واده کوم دا خو په اړه ارمان دا مرګ ورو جون هیڅ پته نه لګي یا کار وکړه هغه د چرای زم بروته او چاړه بمي راوای له د سې د سې مي وخه ماما د سې د سې مي وخه دا د خبرې دې ما پرې رامن دې چې پمنه رامن دې چې پمنه د د نمبر دې د لا واده وکم تاله به پڅ وکم خو نه خلار چې دې زو نه تو ګور اول بمي د تغیر کولې دې دوت به تا دې کوم تا دې خو دې امل کی یو یو مو ته وکړ ما شوم دې کنه ځان نه دې مخ ما پړ دوري راځي ما ته ډاکټر ویلې وی هغه د چې د چې کېږي چې هغه مشین راته پړ کې خود ما ته ته خو خلاص یې کم نه مونږ خود نه خلاص نه شو چې ته لواده کې مسلمانه ګوتا بنا ماما وړي دونه بدلګي ویم زمين د مشرانو غمتل دي وی خو یار خپک اول غواړي ماما خپک رشپه بره تکالي و دې کاتو خیر دې د رنګ تور دې نو تور خورانجي خلک پستر گو کې دې د مينینا په دې مې پوهه ګټه مونږ له سکه دا چې دلته دغه ځان نو زه ته سکه اے یا له ما زه سره بوجي غونډه کړه په ما کې لته مراکي زکان مراکي وخی مې استعمال نه کوي زما د پاره دغه غرور ډیر دې چې رور مشتا په بازار کې په کلی کې دا دا وو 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 بس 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 بس
Uite, chiar de bătie mi-a dat numărul. Pune, dați-i caruca. Hai, legă-mă, zi, da, unde că e mama lui ca. Cum adică? N-am hure, ispam nu hure, bat. Hai, lucrurile de ană mars asta. Bă, ca să te înnește, bă. Bacăm, bătie, eu bacăm. Mor de înnește, a? Bacăm. Zăie, mă, hure, ștă. Da, halec, bățăui, dați-o cu o bani la gâstele. Haza, dați-i caruca, hure. Nu, caruca. A, n-a zis că pleacă să mingă la cine n-a la cât. A, oagă, huzan, dâci să hcăle, zan vărtă țărea cara și ceapă pe să lu uriciu chinința. Vă, mă, bă, l-o ce ahturu în barachene, mai le-a dăgăra gălu, da, gigulu. A, nu sevi. Sevi. De evi, evi, de n-a zis că pleacă ei pe ce este la mă bat, că bolă, pleacă li. A, zi, o le-a lămcă. Tata, vără, pă, să lor la căru păi de raulii tău, stol pakistanali. Tata, ne-le ghinu, cu de musulmana, pe ce ar să dacă, pă, Lăs la curbea marlera. Tare bază de inguli masala, dar cum o tapă să vă ajnăm? Bă, ce nu sunt chiar și vin? A, o le zoroza ne oricum câmp de ce mor și de inguli pe masala ce nu mă. Uita și calcău. Da, calcău că na, da cu de musulmani, da jugul să răsălea acolo, da jugul de rășita da arată că na. Mai le be ochi, e? Mai le be ochi, să-am hoan be ochi, bebe. Mă, panței la razi. Razi, razi, razi. Atată, sunt. Atată, sunt. Atată, sunt. Canal de grizan panci cum azari marana ca pajache pansica mala khazo ka nu bas e dumra khyal ba gzatam funde bam de lenje me pito pito mala din tenje au ne de mala sta khazenje izurat de sarora khur ba tuna chalawa chawa bona zur na ka bukara wada tikta au inshallah yo da martian yo da bi ba yusu o da jugul vet zu ba tikta zabor kara sina o shata da bet yo 2 rupera wada ha Şaba, şaba zamanul. Ha? Cine naște? Nu credem, bănu. Stai dacă te pare de super imbecila, mă, că mă întâlnicăm. Nu te cu de musulmana, mi-am cu eu, ceacă nechina să aneu, zăriu de mine, tu le fătă. Ceacă nechina, ce eu ce mi-u o gana, zăriu o drani ar să bă mi-u de la cătăm câri. Gala, gala, gala. O drani gana. Dar, dar, dacă de musulmana, jivună ca usma prihiri. Ha, o lege la gani, mi-e prihiri. Bate că la gani cum. Nu vă zgale, că nu zic o de tăianci. La băcii, dar le-a ne-i, da, mă răsări nici cu de, ha? Părângu, ce? Părângu, ce? Părângu, ce bera bani, ești tarchi. Zănezăm ta, sara, ha? Certă ne zi. Certă ne zi. Sta, cu bera, pleară mi zi. Mă, căsa! Ui, căsa, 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 Regătă pe șacal, miaște gura o toți, ha? Ana, da, cu sărdăria, bravo, te! Raza, hule, raza! Ia mă, ții mă, pe șacă, lăgă! Tată! Vă leacă de pe șacă, îmi fădă mama, lăsă! Ana, nu zăbă, o zângă, zăma! Raza, hule, raza, e! Mama, desi altă bădită, dacă șantii, vorbă, dacă eu te crezi că mai ia în sat. Na! O tău suvi ce-mi căză ce alea că e? Mala, vali. Ta cu mama iată că, na? A. Nu tu pe mama mama ne ure hape? Cât te hape? Mama pe rău ce alu, ce pe hape? Bă, ce e? Ue muac nizdi de la jawab pe ta mausa. A. Pe gurună, dacă pe le hurm ma ta iadbi. Ma tata ce pe gur că le rura? Hori, da, mea, să șir mi rătui, da, cu de musulmani. Hată, șir oaia, nu hur pe tine de iade. Ta ma da se abdua e că, na? A. Ză, ză, ce pinză că alea pasă-mi tăpusul, că ce ultrași. Uite la caraze. Pleacă de singură treabă pe mugbare că puti. Da să mingi are puțin. Da să-i tot ducă tot pe imani oaia. Da să-i. Da să mingi să plânde. Ala. De că băcam hadicu. Jolie dira la no. Cu cam as cam kishtei cu dira la oali ce pe dite puri uzu. Da u cedi. Mama. Cu de pe le pe ut pe zirale eu gută mă le număr cu ma. Oameni, știți de oameni, ha? Gută, no! Uta! Ha! Au! Camac la uța pune nu-mi dă-l. Tu vali bat-bat gul la hun, n-a pe șantini, ha? Am de cu de musulmană cu dang mi de la răgă și dang, e? Ce mă tlăbi nu vă zar zar bădă mă căi? Da tați-o pe de cur, că căm gobal o cu aga capi nou ce o zbea o drete razăi, ha? E bine, ha, zu, trebuie să caru că și na. Zăcă, mă, ha, mă, da zi, în ducan eu, mă tăi nu, da bine, mi-o pindu-s. Oarcă, ala. Ui, tăși nu îl ducă, ala. Ne de rană, ua, ala. Ure, că te zic, ua, mă, bă, știi? Ua, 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 ni ua, ne-mi de. Ua, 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 ua. Sta căpăr. E, dar cum mă da? Sta căpăr, ua, că mană de hulă, mă atacă, pe zane era. Hure, să hai, pe lumbi, dar bă, tăși poșu. Pe dvea mă, grăbia, mă, chiar unde. Raza, raza. Nu sta pe aia să. Vani? Nu cu zămâni de cură muzi o apas dracu și cu dacu de cură muzi pe baltă mea. E, bă, ce-i zâma, dar eu ne-ți iat zan să iat buțată, certă ce? Băi, dacă de musulman de curchi mi-i ginea, că te mi-i ginea, păcă știau cum. Ana, nu, hale, că-i tu figuri, rora, mai, șermă, ui, uși, pe oaz, uite,
سرتا پناکه ولی منه نو تا خود مسلمانه خود ورکول شیر نو کس دی ورکی کنه ورکی خو چی کس تپ کسانو کی چای صاحب کړه و تپ ان دې ته ګور ماما حاضر صحیح ته ای بیا ته سم ولی جلې وکړه ما و دې لا ای لو یو ما دې ست ای خېټی ولا او ای خېټی ال او کړه چی ای خېټی خدا چی شتا وای کنجل به ته ټیک کړي زما په دوبه کې وخت تر کړه چې چا دی چې ای لو یو اغه د ته و چې ای خېټو نو له کده تاسو سم ډیر مینه ډیره مخانده ډیره مخانده ډیره په دې کاري راځه ته ما یو نصیحت کوم بچی دا واوره چې کنجوس سره چې ده کنه دل خو مال ور کی الله خو خوري په نه پاتې شنو چو کړو چوتا کنجوسی باندې کې روپۍ نو دا بچی اډو دا په دې کې چې سونه پرتی دي دا واړو زوا واړو زوا واړو زوا والو زوا والو زوا وځوالو دا ما ګټه چې کې والو زوا کې وګټه ما نه راک چې زه دل والو زوما همما که بچی را ماما باندې ورځو ګټي ښه اے ګټل ګټل نشته تا وی به دوانه د سیده سی ګرځي د سیده سی دا ګان ما مو وخه ما پیخه کې تکو اغری اغری کم دې مخ می پټ شو نو ښکار براتن راځي اوس والو زې چې زو ساتو د لاټ بور خې کمانه پری وځ هلته په ورځ خپل ګور په واکه خو زه ښه ښه ګنې زما د رښتیا په ستاد لاسه پاتې قسم په خدای چې زما د لاسه پاتې کیږي او دا خپل ما د ګړه وړه ونه خو زه ته به وی راځه چې د لاره چلې په شان تړ مت دې زما نه خپل کو اے ماما خزه دې پاتې چې زه د سره ما ډنده زه ور سره مولې ما پاتې کیږي مړه درځم کنه یار یو کس به دلم پټی دلم غیا مې راوړل چیلولا کوم دې زما سوق دې غزان لیم نو بس ټیک دې درځم لکه تاسو ځه صحیح شو صحیح شو باندې کنه یار خو دې خلک ونم تم شو مړه بازار چا دی ګارون دي ادمان کې سار دي دا جوړ درځو سوق له کرا ځه کنه خپل یو خپل راځه راځه مړال کله راشي راځه او شینانه شینا په خیر په خیر پر اخره په خیر څنګه چل السلام علیکم په پاسه دا یې وسنه ٹھیک ٹھیک بچی جاما چي جاما چي نه بابا ما چي زنو ځا دا جوړ تاسو خه راکه څنګه مرافې خو راګه ډیر مودا پسند راځه مرافه دا خدای مسلمان او زمينګ د مشران هغه متل دي رشداري به وینه ختمه کنه وا ووس خو خلک په یو بل تنگ دي خو مونږ خو د په خانه زبانه خلک کی مونږ خو اقا چاته دی یو بل ته پوس کو را یاد می شیرو را بدل راشه خلک ما خا یو بل گزي ماما هی هی جزه بزراغلی دین نو ته وکخه غلی شاهد هر خدای کنه هیڅ پچی نه راغلی بستا دیدن راغلی په غټو سترګو باندې دیدن وکاو زوبا د خیره دروغ وي دروغ وي دی بل څه وسه نو ست ټریکټر خو بزاغه ولا لکه بوزي بوزي ټریکټر نو اوس باید ته وای خو بلی اصل کې دا مړه خبره کوي انا خورا و وړه لکه زما خواله لږ ولې کینو ځان دې لري مکه نه وا بس ما سر خدانګ دیکھو دا ته بدان را واخ نه نو ته باندې نیولې بوس ته زو وای کنه دا نه نه زه به شیطان نه کوم اوس اسه اجازه کې دا چې ګوله خبره داسې ده ها وای وای چې دا ډا خبره چې دا دې لوپر دې دا نشیم کې دا پودر مس کې ودا نه نه تاسو ګړې کې تاسو ته خپل ولا سکي نه سکي دا چې ګوله اخلاق کې دومره خو بے شرم دے وہ دیدی تو دادا تو اس پخ پلا خبر ہے مړه مېن خبر لرا شدي خبر نه پوری دا دمو کې گزار و نه کې بیا به وي ها دا څه کا دا جګولا چې نه نازه کې دا پلار چې کوم دي کنه ان جدلا ډیر سخت دي دومره سخت کنه چې ما دا خپل خور په دې غریبه کې یو شپې ته زل ورو لګره و انکار وکړ چې په سلا کوم زه پیدا کوم اره که ته خوده مسلمان اچار خو بده نه چې خو یو لبه ورکه خو مين لرا کا کنه دا څه کار دي زما رښتې په وځي ها رښتې خبره ده مړه وای رښتې ورته وای دلاله به ورکه دا دلاله تا ګوره مشره کوښښ نه شته دومره نه نه دا دمه دا بس کړه دې په ځو دم چاړه شي بچي دا نشي ګولې چې نشي ګولې ها ان ما ویلې روره منګه غل ورغلی نو چې
بیچاره ته ویلی چې ستا تر تر بور دی زمان شدار دی او واوس نو هغه سلا به پیو کو باندې تا څه به سلا کړی او زه یې پیره غوښتې ما څه خبره کړې نه ته خدای هم زیده ته ویل نه رښتیا به وې زیده ته ویل نه دا پریده جو که تو خو ما خب پیجنه کنه ولی دینا پریده مرا خدی پیجنه وایا سن بس خبره کنه یو که شیشه پتا کنی و دی تو بات ناقا و تاو دوی اکیه و تسل یاده رو دا څه کار دی خدای مسلمان خبره ډیره سره یو د جګوله اوس پته مې چې دا څه د غره پسې راغلی دي خبره ډیره سره یو د جګو دا څه کار وکي چې د نازک اداره شته دا مې پته باندې دا وته مانه کی تا ته خو مې خلک کی دا نه دوی کنه په غفور مارکیټ دا نه دوی مې دار تک سپین کاټن وای دا نه دوی کنه بیبي دلې غواړي کنه دلې ما دې غواړي دا مشر دې د حق دې دا خبره دا خور کوټه دې لا دا خبره سیدا دا جګولا بالکل دا کا غره پتاری ان شاء الله ال کړه چرګه ما خوري چې دا رښتو شنه دلته وسکه ریشا ودوه یا پیغام شکاټن بمدل والے ما او رور استا خوري مستا به خبر خ کوم او زبر دل سګم ته پته شته ها کو دل دې وکړه واجلم دې شیلا خپل کور کې خو معلوم څړی بار خلکو ته ځان ولی شرمې شینا دې کار دې کنه چې مشران خبرې کوي نو که شران ته جد نه نو مشران ګاډي وړي وای کنه اوس دا د واده د دسې ګرځي د دسې دسې ورور دې کار دې چې پور کوټی والی کم ما شوم ډیر والو خوري اغه نه عقل او زی زکه به واړه نو وخی په خبره پویا کوي بیبي بیبي زما دا نه تاسو ښه وای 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 دا چې ګور دا چې ګور دا سان مری د مرګ پورې نه کوم شینه بچی چې کوټه را سم پچت تری را لمه وای اوس په دا پتو لګي خو خلک چې کم دل نور خور چې کم دې کنه یای ګول کی یای ګول کی تا ګول کړه دل دې ور کړه نه نه دا پدې نه دا زړه په غولم ور دی په غولم ور دی تاسو چې کم دانو په غولم ور و ګلاب دې تور ګلاب دې تور د خاورو دې د خاورو بچې په ګلابونو کې بلې تور ګلاب نیلې دې دالالا دې دالالا نن ما سوتن به زوردم دا جګولا بس دا کا خورو کا پاسا لا پاسا اوس چې اسکی ګو نه نه سم نه اوس کې مرا بابا نه بکو تا بابا واځم دې واځم ته لا ما کې چې او نه دې زوی نه غرا وړه چې ما باندې ګوزا دا به در باندې ان څه غرا پورته مې راغله کې نو اوس پرم دې بلیغ لري دې بوري ته ته دې وله خو کله ما ته دې وله خانه کوله راغله په سرور په یو په پینزو به دې وله دې سړی ته وله پته اخوري اتي راواتو اورورا مبارک دې ته اورورا دا هډیر بدتمیزه دې خبر نه خیر دې کور کې بل څه چی زبې وټه کومه ډانګه وته کور تم بدتمیزه تم تا دې ولې شمو وزا وزا دا زه لا کومه زه بس نور نه دا نه خراب دې دې کو پهې نه پاتې شو خو دا وشه اور پسې کما نه اور کا پاتې شو کم کو کارونه په ما دي دا نه څه بلان جوړې دې ما شرورا السلام علیکم دا دې کې دې زه ازا کورې رازا مبارک دې کورو انا کوم کې وراله تاسو چکه نا ولې دې نن پدې دې ما ولې پاتہ کاله کا ولې جاړې ای یارو شنا زما ته واته نه پات ستا واته ګوسکی نه دې کې نه دې کې و پای شي د خیره دوا کا وسیر پرور مبارک الله دې الله دې مبارک مګا